شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخښونکی او مهربانه دی. ټولو مینوالو ته هرکلی د فیکټس آر فیکټس په دې پاڼه تاسو ته په خیر راغلی ویم. زه یم ستاسو هوسټ د دې پروګرام ایمل. د دې پروګرام نوم چې څنګه تاسو ته مخکې ویلو ان سرچ اف پښتونز د پښتنو په تکل کې حقیقت دا چې موږ کوشش کوو چې د خپل قام تاریخ چې کوم اول خو لیک کې شته نه خو چې شته نو هغې کې هم ډېر زیات کنفیوژن دی. دا کوشش دی چې دغه تاریخ په دې پاڼې په دې اړخ تاسو ته انشاءالله د آغاز نه واله تر دې وخت پورې تاسو سره مخامخ کړم. زما دا ډېر لوی ارمان و چې انشاءالله داسې وخت به راځي چې دې مشرانو سره کوم مشران چې موږ یا د دې چې څه لیک دی هغه مو ویلی دی یا هم د ټي وي په پاڼو د سوشل میډیا په پاڼو کتلي دي او نن زما لپاره ډېره لویه د اعزاز خبره ده چې هغه مشران نن ما سره دلته په دې سټوډیو کې ناست دي او انشاءالله دا هغه مشران دي چې د پښتنو په تاریخ دي خپل ټول ژوندونه وقف کړي دي. زموږ دپاره ډېره اسانه کړې ده چې موږ به هغه ټول تاریخ چې کم دي غرې دونه کلونو کې خواری کړي دي هغه موږ روچت کړو او تاسو ته پیش کړو. ټول ناول زه په خیرالی ویم خپل مشر برګ صاحب ته خوشحاله اوسئ، الله هم په خیر راولئ. دا زما دپاره ډېره لویه خبره دا زما دپاره یو ډېر لوی اعزاز دی چې زما په مخ کې د پښتو تاریخ ناستې دي. او ګران وروڼو زموږ دپاره دویم ډېر د فخر چې موږ سره دلته ډاکټر حنیف خلیل صاحب ناست دی. د پښتنو په تاریخ د دنیا په تاریخ یې یو ډېر لوی کار کړی دی او موږ یې شکریه ادا کوو. د بل ښار نه راغلی دی زموږ دپاره. ډاکټر صاحب ډېره مهرباني او په خیر راغلی. زموږ نن لومړنی اپیسوډ دی زموږ د درې واړو دپاره دا ډېره لویه خبره ده چې دا تاریخ جوړېږي. انشاءالله زه په خپله د پروګرام کې جي شاګرد یم د طالب علم یم. زه به کوشش کوم چې زه یې زده کړه وکړم او هغه یې زده کړه زما په شان قام هم وکړي. زه جي تاسو نه لومړنۍ پوښتنه زما به دا وي چې ستاسو په سوچ او ستاسو په فکر تاریخ څونه اهم دی د یو کور د یو قام د انسان تاریخ اهمیت لري نه لري او که تاریخ اهمیت لري نو څونه لري او په څه شکل؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو په واسطه ټولو مینوالو ته ډېر سلامونه. شروع به واقعي مونږ هم د دې نه کوو چې تاریخ څه شی دی. زمونږ په عام ژوند کې او خاص طور په پاکستان کې چې کله د تاریخ خبره شروع شي نو وایي چې مړه پرېږده زاړه مړي دغه کوئ او زاړه قبرونه کنستونه څه مطلب او دا د هغې وجه دا ده چې د پاکستان خپل تاریخ خو شته نه. دروغ ده. د جوړېدو نه پس چې کوم تاریخ دی نو هغه دومره تاریخ دی او دومره تریخ تاریخ دی چې د ښکاره کولو په ځای د پټولو قابل دی. نو ځکه په پاکستان کې د تاریخ اهمیت نشته. پاکستان چې کله جوړ شو نو په نصابونو کې د تاریخ او د جغرافیې یو مضمون و نصاب کې. څه موده پس هغې جنرل نالج شو، بیا څه موده پس معاشرتي علوم شو، بیا پې باندې شعریت نامه کېښوه. نن سبا په مطالعه پاکستان یعنې مطلب تاریخ کو تاریخ ولې ضروري دی؟ تاریخ د یو قوم یاداشت وي، حافظه وي، لکه څنګه چې د فرد یاداشت دی. اوس که موږ دلته ناست یو نو موږ په دې باندې ژوندي یو چې موږ ته دا پته چې زموږ نوم څه دی، کور مو کوم دی، خپل مو څوک دی، دشمن مو څوک دی، دوست مو څوک دی. د فرد په حیث که دا ما ته معلوم وي نو زه به ژوند ښه تېرولی شم. که دا ما ته معلوم نه وي نو زه خو بس یو لرګی. اکثر به دا د الزایمر مریضان تاسو لیدلي وي ډېر په دغه عمر کې چې هغوی نه کور هم ایر شي، خپلوان هم ترېنه ایر شي، بلکې بعضې وخت دا هم ایر شي چې روټۍ مو خوړلې ده که نه مو ده خوړلې. چې بار وځي نو غریبانان بیا ورک شي، نشي پیدا کېدی. دا ټول د یاداشت. دغسې تاریخ د قوم یاداشت دی. قوم ته دا
یاد ساتل پکار دي چې زما مشرانو څه ښه کړي، څه غلطۍ کړي وي، څه ناکامۍ کړي وي، چا ورسره دوستۍ کړي وي، چا ورسره دشمنۍ کړي وي. یو قوم ته دا معلومېدل پکار دي، د دې په رڼا کې به دی وړاندې دي. مونږ چې نن څه کوو د تېر یاداشت په بنیاد یې کوو. دغسې یو قوم که څه کوي نو د تېر تاریخ په رڼا کې به کوي. د خپل تاریخ د رڼا نه علاوه یو قوم اسم نه دی. د هغه مثال بیا داسې دی لکه د څاروي چې چا پکې پړی واچولو کوم خوا یې بوتلو بس بوتلو. دغه سلسله ده چې مونږ تاریخ له زور ورکوو. مونږ ته خپل تاریخ غلطۍ به هم نه پټوو. د مونږ په تاریخ کې چې مشرانو نه څه غلطۍ شوي دي هغه زمونږ دپاره مشلرا دي. نو تاریخ د دې دپاره دا خبره غلطه ده چې د تاریخ نه څه مطلب او د تاریخ ولې تاریخ ضروري دی او چې د کوم تاریخ نی نو داسې وګڼه چې هغه کوم نی. دا عام انساني تاریخ چې دی دې ته هم د تاریخ نه وی، ځکه چې دا د 15% اشرافو تاریخ دی. زورورو په دې کې د بادشاهانو ذکر دی، فاتحانو ذکر دی، جرنیلانو ذکر دی. د هغه چا ذکر خو پکې نشته چې دی له بې خزانې ډکولې. بربن به اوږه او پیاز به خوړل سړی روټۍ سره. هغه 85% خلکو ذکر په تاریخ کې نشته. که چېرې کېږي نو په انسو کې کېږي. دومره هلته مړه شول، دلته مړه شول، دلته مړه شول. دا نامکمل دی. او دا موجوده مونږ سره چې په لاس کې کم تاریخ دی، کم ته چې مونږ په نصابونو کې تاریخ وایو، دا تاریخ ځکه نه دی چې ډېرې لوی لوی ډګران پې ورکېږي، ډېر لوی لوی سکالران هم پیدا کېږي. خو که دا د مصر په تابوتونو کې راوتی دی، په احرامونو کې راوتی دی، نو هغه هم بادشاهانو په خپله لیکلی دی یا د هغه وظیفه خوارو لیکلی. که د جلو فرات په تختیانو کې راوتی دی نو هغه هم هغه یا په خپله لیکلی دی یا د هغه وظیفه خوارو لیکلی دی. دا ډېر ښه ته تاسو نشئ. نو دغه تاریخ دا چې کوم مروج دی دې ته که مونږ وایو نو صرف د 15% خلکو تاریخ ورته وایو. مونږه سکندر چې د یونان نه را روانېدو نو د هغه نه 10 سرونه و نه 100 لاسونه و، بلکې معمولي یو کلنډر غوندې، بلکې تقریبا اوس خو تاریخدان دا هم وایي چې پاګل و. خیر نو دا نور دا ارث چې کړي دا خو د غریبانانو. شاهجهان چې تاج محل جوړولو په خپله یو کاڼ هم نه دی اوچت کړی. ښه دا پیسې چې کومې دي دا د کوم ځای نه راغلي وي، ولې هغه چېرته ګوټ جاري کړي وه، هم د دې خلکو خولو نه یې راغلي وي که نه. نو چا چې تاج محل جوړ کړی د ګولکنډې د کانونو نه سنگ مرمر راوړي دي، مخلي دي، دغه کړي دي، د هغې غریبانانو قبرونه څه چې مقبرې هم نشته. دا خلک خو د بادشاهانو دپاره دروغ هغه یې ساتلي دې دپاره یې دربار کې خو چې راغو خو د دربار نوکر شو، هغه بیا باټینګن څه کوي، هغه خو به خان خولې ته ګوري. نو دغه تاریخ باندې زما اعتراض دی، خو هغې سره زمونږ څه کار نشته. الله دې خیر کوي. اوس به راشو د پښتون تاریخ ته. یو منټ کوجي مال راکوي، زه به لږ ډاکټر صاحب هم پکې را دغه کړم، بیا به تاسو له راشم. ډاکټر صاحب تاسو له راځم، تاسو څه ګڼئ چې تاریخ هسټري اهمیت لري؟ اول خو ډېره مننه چې تاسو سره مخ په مخ خبرې اترې کوم. شاید تاسو سره زما هم لومبی ملاقات دی او ډېر خوندور. اهمیت بالکل لري او ډېر زیات لري. انسان چې د هغه ماضي واخیستی شي نو دا خو مشین پاتې کېږي، یعنې د هغه احساس تا واخیستلو، د هغه شناخت تا واخیستلو، د هغه پیژندګلو تا واخیستله، نو انسان پوره انسان نه پاتې کېږي که د هغه نه د هغه ماضي واخیستی شي. نو تاریخ خو زمونږ ماضي محفوظه کړې ده، نو اهم ډېر دی. بله خبره دا ده چې د تاریخ نه خلک سبق زده کوي.
دا خو محاورې او روزمرې جوړې شوې دي چې د تاریخ نه مسابقه اخلي. نو په تاریخ کې کومو کردارونو شکستونه خوړلي دي، ولې خوړلي دي، کومو کردارونو فتوحات حاصل کړي دي، ولې حاصل کړي دي، شاته څه منصوبه بندي وه، چا سره مشاورت و، څه د هغې خپل جوهر او صلاحیت و. نو دا خو سبق ښیي موږ ته. نو تاریخ په دې وجه ډېره هم دی چې یو خو انسان په خپله ماضي انسان دی، هغه احساس لري چې زه د کوم ځای نه راغلی یم او په کوم سټیج ولاړ یم او څه راته کول پکار دي. بل د سبق اخیستلو دپاره ډېر پکار راځي. بلکې زه به اخري خبره دا هم وکړم مختصر غوندې چې ماضي او د ماضي نه زده کړه ستا مستقبل ته لاره ښیي. یعنې تاریخ یوازې دا نه دی چې ما ماضي سټډي کړه، ته به ځان ته را روان ژوند کې چې لارې سمې نو تر هغې نشي سمولی چې ته خپلې ماضي نه زما په خیال واحد چیز دی ستا تاریخ چې ته به ایکسپریمنټ نه کوې بلکې الریډي یو ایکسپریمنټ شوی شی به ته ځان ته مخامخ کږدې او د هغې نتیجې به هم ځان ته نتیجې به هم ځان ته او دین هغې نه به بیا ته مخکې ځې. تاریخ سره سره چې د ژبې څونه اهمیت دی دا هم ډېر اهم سوال دی. زه وایم چې د انسان چې انسان دی یا ورته اکرم وي یا ورته اشرف وي یا ورته ډېر کامل مخلوق وي نو دوی کې ډېر بنیادي فیکټر ژبه ده. نورو څیزونو نورو مخلوقاتو سره د لفظونو ژبه نشته، چېرته د اشارو ژبه ده او چېرته کې د نورو د مصورې او د خاکو ژبې دي، خو انسان سره لفظونه دي. او دا انسان سره دی چې د اشرف المخلوقات اصطلاح قرآن حکیم کې نه ده راغلی، په هغې کې اکرم راغلی دی، انسان اکرم دی. خو که په عام اصطلاح کې موږ اشرف المخلوقات انسان ته وایو نو ډېر بنیادي څیز پکې ژبه ده، کمیونیکیشن دی، د احساساتو شریکول دي. نو انسان چې ژبه ورسره نه وي نو دی به هغه نورو مخلوقاتو ته ډېر نږدې و، خو که دی ډېر بره دی ډېر په فرق دی نو هغه ځکه چې د سره ژبه ده او ژبه هم وخت سره سره پالش شوې ده، وخت سره سره خوره شوې ده، وخت سره سره د ابلاغ لارې اسانې شوي دي، ژبې زیاتې شوي دي. نو دلته هم زه مختصر دا وایم چې ژبه ډېره مهمه ده او انسان یې که کامل کړی یا مکمل کړی دی نو ژبې مکمل کړی. بر صاحب موږ د پښتنو تاریخ لټو نو زما په خیال موږ به د پښتو تاریخ لټو موږ د پښتنو تاریخ لټو نو زما په خیال موږ به د پښتو تاریخ لټو ځکه چې پښتو ژبه شروع شوه نو پښتون راغی. نو ژبه انسان سره خو تړلې ده، د ژبې او د انسان منځ کې خو څه بلکې انسان دی په ژبه باندې انسان نو انسان دی حیوان ناطق بالکل نو دا خو به خیر تړلې ده. هغه نن سبا ما چې کوم کتاب شروع کړی نو پښتو ژبه او ژبې دا ځان له یو بیل موضوع دی. خیر مونږ د پښتنو تاریخ خبره کوله خو دی د تاریخ بیا تاسو خبره نو هغې کې د پښتو یو متل تاسو ته وایم. جی جی تاریخ دپاره دا خبره کافي ده چې لومبنی د رستني پول وي. جی بالکل اول د بل بس دې کې د تاریخ ټوله فلسفه. خیر زما په خیال د پښتنو تاریخ تر اوسه پورې چا لیکلی نه دی. تاسو به حیران یې خو زه ته د دې تشریح کوم دا چې څه چې دا جوړ شوی دی لیکلی شوی نه دی جوړ کړی شوی دی. جی جی په دې کې او د هغې وجه د پښتنو بدقسمتي وه بلکې د قوم دوه درې بدقسمتی دي. یو بدقسمتي دا ده چې دی په داسې جغرافیه کې پروت دی چې دلته د ځمکې پیداوار نشته. ځمکه نیمې نه زیاته خو غرونو نیولې ده چې باقي څه پاتې دا لوړه ژوره ده څه ده په هغې کې اوبه نشته نو د ځمکې پیداوار خو برای نام دی. د ده ټول انحصار په څاروي دی. همیشه راسي پښتون چې دی د خانه بدوش څاروي پال پاتې شوی دی. د هغې په نتیجه کې د قرارې چېرته نه دی موندلی ځکه چې خانه بدوشۍ کې خو سړی په یو ځای نه ودرېږي د خپلې خېټې او د څاروو د خېټې دپاره به ګرځي او لوست چې دی دې دپاره یو ځای ټیکاوی ضروري دی، تمدن ضروري دی،
کله خار ضروري دی نو هله به دی لیک لوست. سمه خبره بالکل. د دې وجې نه پښتون خو په خپله د لیک لوست نه همیشه محروم راغلی دی. او ډېر داسې شوق یې نه دی. ها دویمه بدقسمتي دا ده چې هندوستان چې دی نو دا د دغه په نوم مشهور و سونے کی چڑیا. په تاریخ کې هندوستان ته سونے کی چڑیا ویلې شوي دي. د هغې وجه ده چې هموار ملک و، ډېر پیداوار و، ډېر څیزونه مالامال ملک و. نو چې چېرته به څوک فاتح پیدا شو نو اول به ځان هندوستان ته را راتولو چې دا سونے کی چڑیا ښکار کړي. چې کومې دروازې هندوستان ته ننوځي په هغې دا بدنصیبې پښتون پروت و. نو اول ټاکره به ده سره راغله، اول ټکراو به ده سره راغله. نو دی خو شفاف دی، ساده دی، د غرونو دغه دی، ده خو به خپل باندې هغه خو به هوښیار و، عیاران به و، شهزاده هی به وپېژندو چې دا خو کلنګي چرګ دی. نو بیا به یې په شا وټپولو، نو ځان سره به یې بوتلو، فتوحات به پې حاصلول، بادر بادر به یې ورته ویل. او که پته به شو هغه به د باچا وه، او که مړ به شو نو د خپې نه بیا رانیولې به ویل کلنګي چرګ وبدلاړو چاړې پرې راغله. نو د دې وجې نه دی د خپل لیک لوست نه محروم پاتې شوی دی. نو د ده تاریخ چې کوم لیکلی شوی دی زیاتر دشمنانو لیکلی دی. مغلو لیکلی دی، ایرانیانو زیات ایرانیانو بدر خو دی و. نو د میدان بدل یې ترنه په کاغذ اخیستی دی، د تورې بدل یې ترنه په قلم اخیستی دی. چېرته یې ورته ضحاک ویلي دي، چېرته یې ورته سګان ویلي دي، چېرته یې ورته څه ویلي دي، چېرته یې ورته څه ویلي دي. دا د ده تاریخ. اوس به جدید تاریخ باندې خبره وو، دا چې کوم لیکلی شوی دی. هسې خو نظریې ډېرې دي دنیا کې، داسې قوم نشته چې هغه د پښتونو نیکه شوی دي، د پښتنو نیکونه یې ترې جوړ کړي. خو دوه نظریې پکې مضبوطې دي، یو دا چې دا بني اسرائیل دي، بله دا چې دا آریه دي. دا دوه نظریې، دا دواړه نظریه ضرورت پیداوار دي. دا چا تحقیق محقیق نه دی کړی، نو خبره به لږه اوږدېږي. خو خیر د دې ابتدا تاسو ته به پته وي چې وایي د جهانګیر په دربار کې د ایران یو سفیر پښتنو پسې ډېر بد ردي و چې دا بدراته دي او د جنات اولاد دی او دا دی او هغه دی هغه دی، دا دی ووایي. نو په دغه دربار کې چې کوم پښتانه مشرانو، مشر یې خان جهان لودهي و، خو دا هغوی ته پښتانه نه وایم، ای پښتانه نو افغانانو. افغانان خاص خلک وي، منصبدار خلک وي. پښتو غریب خو د غریبو خلکو دغه د مړو خېټو فارسي ژبه وه. خیر هغوی دا وکړو چې یاره مونږ به تر کومې دا خلک مونږ پورې خاندي، مونږ له یو شجره پکار. نو ملا نعمت الله حروي نوم یو سړی چې د هغه د لیک نه دا ثابتېږي چې عالم هم نو، مورخ هم نو، چڼې و. د هغه د لیک نه سبا ثابتېږي. هغه ته یې ووایي چې ته لاړ شه، مونږ له افغانستان نه یو ښه غوندې شجره، ثوابي غوندې یو شجره را پیدا کړه. دی ورته نه ویلي چې ته تحقیق وکړه، دی هم ورته نه ویلي چې ته تاریخ ولیکه، مونږ له شجره را پیدا. او دلته یو بله چې هغې ته چا خیال نه، دا واقع په آګره کې کېږي. آګره کې د جهانګیر تخت و. نو په آګره کې خو پښتو نه وه، دغه خلکو به یا فارسي ویلي یا هندوستاني ویلي. نو دوی ته د پښتنو دوه نومونه معلوم وو. او دا ملا صاحب چې و دا به هم خجی چې د هغه هم خپل جومات کې چڼی و. ده ته چې دا ووایي نو دوی په ذهن کې دوه نومونه وو. فارسیوانو به پښتنو ته افغان ویل، هندوستانیانو به ورته پټان ویل. د دې دواړو نومونو دپاره دی لاړو. ده ته دا پته نه وه چې پښتانه ځان ته پښتانه وایي. نو د افغان لپاره جواز خو په تورات کې را پیدا کړو.
تورات ټکي په ټکي وګوره، د افغان نوم پکې نشته، د سلیمان علیه السلام او د داود علیه السلام د سلطنت ذکر په سلاطین 2 او سلاطین 3 کې راغی. د هغه د باورچیانو نومونه هم پکې لیکلي دي، سره د قومه سره د ولدیته، او دا دومره یو سپهسالار او یو وزیر اعظم د دوی نومونه نشته په تورات کې، بل دی کې هم چېرته نشته، او دی پکې کم دی پیدا کړي یا پکې اور اچولي وو. نو د افغان جواز خو هغلته پیدا کړو. بیا ورته ووایي چې یاره لږه ګوړه پکې نور هم اچول غواړي. نو کیس عبدالرشید یې د دې نه روان کړو.